ریانو باخ بخینه لره و تانه گرز خوشانی نره ګران وطن څنګه شهید د پاکي خاورې افتخار شهید او په د پاک افغانستان سره تاریخ لیکلی دی د ځان سره او په د پاک افغانستان سره تاریخ لیکلی دی د ځان سره هغه د چوغورو بازان سوسو خبره می مرده خسر تو رسوله سوله پر یاد کرده